ډیر مزیدار او کلی چکا د نبیل د هیډ بال لې ولټاس او خو په اسانه باندې نو بال او چکم شو شاٹ اکڑے دے او چکا شو بگ شاٹ بگ سکس ڈیر خان بلا شاٹ ڈیر چکا ډیر ښه نه دل شاټ ور پیچ کړه ما پور دارې وا دې سکس رنز درې بار شاټ سکس رنز شاټ بل چکا شاٹ ڈیر خان بل شاٹ شاٹ اندر سکس بڑا خیری بال نو بال او چھ رنز بال لے شاٹ او سکس رن شاٹ لگے دلے دے شاٹ لگے دلے دے او چھکا کی دے نبیل دے بیٹا